هذا جنتی چې نوې نوې اخري په جهنم کې پاتې شي او الله تبارک وتعالى اخري جهنمي وباسي الله دې موږ وساتي چې کله د جهنم نه اخري جهنمي ډېر چې وي رب ورته راپاره کې اعمال ته دومره نشته چې جنت ته نه لګي د جهنم په دې خونه باندې کې توجه وغواړه اوسې خبرې کړې وي جهنمي برابر شي او د جهنم په سوکه باندې وګي لیکن د جهنم پړاس ډېر زیات دی دیکھو آوازوں کی ربا مادا جہنم تیرا زمانہ ہو سکو اگر کتامانا دیر راحت کو زما اعمال تمہر برابر ندی چھ میں جنت تدن نکی لیکن تا جہنم دا تحبرا بانے دیر بندگی ربا صرف دا مخدر علی بند رب توانا ودام توانا پارے کالی اللہ تبارک و تعالی توانا مقواری مشاعر جہنم تا یو ناس بئی وی بیا با دیر زمانه تیر شروع دا شام و سوزی پتونه بیتی ارولی بیا با آوازو بیچه ربا اگر که زمان اعمال تمره ندی دام ستا فرزن دیشی دا جهنم ندی ربار کرم ربا لکتا دی جهنم میں دی طرف تکا چه دا تب ربا ندی جهنم نلگی وی اللہ تبارک و تعالی بے جهنم نلگی را دیکھوا کی تو پنور بناسی بیا با پنور تنشی بیا با آوازو بیچه ربا نکی رب صرف اور صرف د دین ورنه من سوري تکا زمان استا پر رات قسمی د دین ما سیوا بل سنو وړه وی الله تبارک وتعالى به سوري تکینه وی دې وخت په خوشو د جنت خوشبوئی په راشي دې کو وی چې ربا وی د جنت خوشبوئی را باندې رااله ډیر خپل را باندې لګي رب دې جنت ته ملي کوم دې نږدې کا خدای په وته وی بندا تا چې زما په ذات تصورونه وړلې دي ته بیا هم کویا شي رب بس آینده ته دې رب سره وړم صرف میں جہنم جنت تلک دیدے گا اللہ میں جنت پا دروازہ کی گئے دی چی بیا خلقو تا تماشی کی چی خلق دن پا مزو کی دی پا میووں کی جنتونوں کے پراتے دی تخبر حرو غلمان سر پراتے دی دیو تمنا تا جنتو کی چی ربا ما دی جنت تا خیر دی لگ دن نگا پا دی دروازہ کی میں ربا لگ دن نگینا و خیر دی اس طرح نور نگوار خدای بوتی بندہ زمان پا دان چی دی تصمون کوئی نور سر وار اللہ با صرف دگا میں دن نگر نور حس نوار خدای با مسکی شی کوئی وشی وی جنت تا چه سنگ دن نکی رب ورد اعلان کو کی دگا با ادنا جنتی جنتی چه سمر استا پستر کو کی نظر دے سمر استا نظر و قوت پاسرہ کار کئی دا دنیا سکے دا دی دنیا پلف چند بانے جنت کے استازے نگر زبکر تو سبحان اللہ آدھے ادنا جنتی بلیتا چنہ آگا دا غصر تصور نہیں دیکھو یہ رب تم آپس خندہ کے اگر کا ذکر لگائے زمان اعمال برابر ندی رب کو تم مسکیش جنتی زچی یو پیر چاسر وعدہ حکم و خبر حکم دنیا پتلی دیشی دازمک و اسمان جو